نیسوي کاسې کې تړم کراچۍ ده چې زه د شړلم که نه به تا به سن نه واسي موږ مشرانو سره په دې باندې دغه وکړو دومره نه افغانانو چا ځایونه اخیستي نه وو چا کاروبار نه و هېڅ نه و ټول به تللي اوس چې موږ کارونه په اصلا پاخه کړل یو دم په یو میاشت کې څوک یو میاشت کې د مکان خالي کولی بالکل غلط ده بالکل غلط موږ ویلو مشرانو ته موږ کېناستو هغې ته موږ وویل چې کم از کم تاسو دې ته 3 کاله ټایم ورکړی چې په خپله خوښه باندې چې څوک برابرېږي بس دوی 3 کاله ټایم ورته ورکړي ټایم راکړی و ډېر هم ډېره وه که نه کم سند چې تاسو تللی که نه په هغه سند کې د هند مهاجر پراته دي چې هغه ته د ژوند کولو نه بلکې د سیاست اجازه هم شته عمل ته مهاجر پراته دي بنګالي سره څه نشته موږ ورته ګډ وړو هغه یو خبره دا ده که نه پوه شي چې دا فیصلې د بل ځای نه کېږي او د پښتون خلاف کېږي بدماشي هم کوي ځای کې پښتون خلاف دا د پښتون خلاف صحیح خبره دی وکړي چې بالکل کوي دا خو پښتون دی که نه الله دې خیر وکړي بهرحال که داسې خبره راځي چې ستاسو بس دې ځای باندې زموږ نمبر شته دی دې زموږ نمبر شته چې څه خبرې موږ ته کار کوئ ګډ ورشي ځکه دا نیم ریډ موږ هر څه خرڅ کړي دي الله دې وکړي خدای دې ټول پښتون د دې ضلالت نه خلاص کړي یوازې تاسو نه ټول پښتون چې چېرته ټول راغلی پنځه څلوېښت کاله تر اوسه پورې موږ سخته نه ولیدلې موږ ته داسې ښکاره کېدل لکه خپل ملک ول زموږ خپل دی پښتانه خاوره ټوله زموږ خپله ده همو تر بسینو ته موږ یو وطن دی یو خاوره دا خبره به نشته خو بس ځینې خبرو ته موږ مجبور یو فعلحال خدای به وخت راولي دا مجبوریتونه به ختم شي انشاءالله بیا به همو تر بسینه داسې ګرځو لکه سړی چې په خپل کور کې ګرځي دا خبرې به ختمې شي ماشاءالله موږ سره ډېر خدمت کړی شپه ورځ راته ولاړ دی ډېر عزت را څخه لکه خپل پلار لکه خپل مور بچو په ځای ساتلي نه د واتورې ډېر سخت عزت را څخه کړی هر سړی خپل د وخت موږ سره ډېر تعاون کړی ډېر زیات الله دې عزت بې انتها تعاون موږ سره پښتونخوا خلکو د پښتونخوا پښتنو موږ سره ډېر ښه کړي دي موږ خپل په کور کې هم دومره عزت یو خلک چې زموږ عزت کوي یو خلک یو پښتانه یو ټول چې پښتون د پښتون عزتونه کې څوک دی کار دپاره 15 دپاره دلته لس ورځې کېږي زه ماتلی یم 2 واره یم لیکلی یم نن یم نوم راڅخه واخیستی ور راسه دغه وکړه بچیان دې راوړه بچیان مې راوړه ولې یو ګنټه کښېنه ګنټې سره بټې بچیان واپس کړل ور دا ستا نوم نشته ما نوم یې کاټ یم واخیستی ویې لیکئ هغه دې څه شو هغه سړی چې ځینې دا برغاړه زموږ وروڼه ورته کارډونه ورکوي واپس که تاسو کارډونه ختموئ دلته خلک کارډونه ختموي دغه والا افغان مهاجرت کارډ ختموي دې کې چې کټ کوي تاسو نه واخلو دې په خپله کټ کوي او دې کارډ یو کټ کوي دا هغه خلک چې کوم سره رجسټرډ کارډونه دي هغه نو د حکومت چې اعلان کړو چې رجسټرډ بنو باسو صرف غیر رجسټرډ به باسو دا بیا تاسو رجسټرډ خلک ولې واپس روان دي موږ باندې پابندي ډېره سخته ده دا وګورئ دا موږ چکن وکړو موږ فارغ اوسو اوس موږ به له پاکستان نه بار موږ به د خیره ګاډه انشاءالله که ژوند ماښام ته به ځو له خیره باډر باندې اوړو دې ګاډو چې کومه کوي دا په چا باندې دا به موږ په 2,80,000 روپۍ ما ګاډه نیولی فیملی پکې موږ 15 نفر اسو په 2,80,000 مې ټریله نیولې دا تاسو د جیبه ورکوي دا تر کابل پورې دا موږ خپله ورکوو کابل پورې دا چې دلته ولاړه د دې حساب دی د دې حساب دلته یم مثال 3 ورځو نه بعد 3 ورځو نه بعد چې 5 ورځې سویا به ورکوې 15 سویا که 8 سویا که 2 سویا هغه به دا به ورکوئ دا تاسو ټول د جیبه ورکوي دا ورکړم ما 40,000 ما ورکړم طرف تاسو ته هیڅ هم نشته دا نشته موږ 10,000 او 40,000 موږ ورکړل ګاډي ونشاته څلور د $50,000 ورکړي اچرته ورکوي کار کابل کې ورکړي ها اخو د کور د پاره دی کنه د ټلو دا خرچ تاسو په خپل سره دا هغه چاته ورکړي کوم چې انټری شوی دا کارت کټ شوی دی چلته لاړ شي په دې بنیاد باندې درته او کوم سړي سره کارت نشته د انټری شو هغه تم ورکوي بغیر کارت ولا ډایرکټ دي هغه د فیملی په سر 1000 افغانۍ ملاوي پاکستان ډایرکټ چیرمن انسان لکه هم الله زکه سکار روان دي خیر سره الحمدلله د خلکو لږ مسلې دي ستونزې دي چې یاره 15 ځلې زموږ نمونه ولیکل نمبر ولیکل نه لیکو دي کې نوي کسان نشي ټرکونه هغه روډ سره ولاړي د موومنټ دلته وکي هغه نمبر را مخکې شي عدل تر راشي هغه ته زموږ بل ټیم ته هغه نه لکان به ولاړ یو پکې ماته وځي زموږ نه ورته شي یو زموږ اتم شپه د 103 دي 3 ځلې زموږ انټریو کو دا غي باوجود بیا راشي و چې ستا پولیس کې نشو دوباره بیا انټری کیږي نه لیست کې ټول شته دا ما سره ټول شته لیست کې دا زه دوباره ګورم چې کې نیمه ټرکونه کم راغلي دي هغه ډیټا ما ته راغونډه شو ولې دنه پروسس ډیر سلو دي که څه وجه چې دا نه کیږي چې اته ورځې ته خلکو انتظار وکړو سم مسله څه ده دلته سټاف کمې دي نه کمې نه دي د پروسس چې
دا چې چې کوم دی اول به چې کوم 120 130 یا 150 کسانو صحیح د اون باندې به ډب کېدل 2000 کسان اوس پروسس تیز شوی دی ماشاءالله کار ختیز دی اوس داسې یو وخت راغو چې دغه باندې ټولو خلکو زړه ډېر بد و او ډېر په تکلیف اظهار یې کولو چېرې داسې ویل چې په میاشت کې دننه تاسو وځئ نو مونږ د څومره د کور سامان د ضرورت چې څومره سامان دي د نیم په کم قیمتونو باندې مونږ هغه سامانونه خرڅ کړل یو طرف ته هغه تاوان نه ورسېدو بل طرف ته د 10 12 دلته پراته یو د ګاړو کرایې را باندې راوړي ماشومان دي را سره زنانې دي را سره نو دا ټولې خبرې په نظر کې ساتل پکار دي که هغه د پاکستان حکومت دی که د افغانستان حکومت دی که UNHCR دی که نور بین الاقوامي تنظیمونه دي پکار ده چې دا ټولې خبرې په نظر کې وساتي او د دې خلکو سره څومره همدردي کولی شي چې وکړي ځکه چې دا خلک ډېر وزرول شو چې نور ونه زورېږي